așchelul lăzu, mi s-a rausai de mălgării de a satca hakdarta răsău, jumeu răzda, sau abună hom gătu, au agui hom coșalu. سلامونه کوم ژوند روان دی او نن ویډیو لګا مختلف ار تکلم یو خو پکې خېګړه کو یتیمانو سره او دویم یو مهم میسج پکې ورکوم چې بیګا ماته د اشخیلو د سرتاج مرحوم چې کوم شپږ یتیمان دی هغه کور نه ماته ټلیفون وشو او ویل چې لږ مشکل دی او 50,000 روپو ته ضرورت دی نو ما دا خبره ځان سره نوٹ کړه او کور ته چې رالم نو خپل حساب کتاب ما کوم ما چې یو 50,000 روپۍ ورته ایډجسټ کړم او هم په دې کې مالا یو ځوان میسج وکړو بلکې کال یو کو چې یو 50,000 روپۍ صدکار لګم او لږ ایزی پیسه نمبر راکړه نو نمبر مولا ورک او ډیر داسې عجیبه راته محسوس شوه چې الله پاک وګوره که نه ضرورتمند او ډونر څنګه سره کنیټ کوي نو هغه نوم خو مونږ چا نه اخلو خو هغه سکرین شاټ دلته شیر کوم چې ځوان ته پته ولګي چې ستا عریبه راکړه ستا دا 50,000 روپۍ چې وي الله پاک له حقدار هم کتل او چې څنګه هغوی یتیمانو 50,000 روپو تقاضا وکړه نو سمدستی پسې بیا دا 50,000 روپۍ صدقه راغله نو مبارکه جمعه ورځ ده او جمعه په ورځ زه یم چې سهار وختي بهترین ټایم دی چې دا صدقه یتیمانو ته ورسو او ورته حواله یې کړو چې هغوی کار وشي او دغه ځوان دا صدقه بهتره قبوله شي الله یې له اجر ورکړه ویاړ یمه خوشحال یمه چې انسان یا نیک اراده وکړه نو الله پاک له خامخا اسباب برابري نو یو مقصد خو مې دا دی چې مونږه چونکې ثبوت سره کار کوو چې دا ښېګړه حقدار ته ورسېږي او دویم مقصد مې دا دی چې کله هم ته سوچ وکړې چې زه صدقه ورکوم او زه مرسته کوم نو بیا الله پاک خپل هغوی له حقدار پیدا کوي نو ډېر خوشحال شوم داسې ورکوټې غوندې واقعه وه او ډېر راته خوشحالي محسوسه شوه نو ما ویل چې دا خبره هم ضروري وګڼم چې شعر یې کړم راځئ ځو اشخیلو لزو مونږ سره اوسئ د ملګري د صدقه حقدار ته رسوو جمعې ورځ ده ثوابونه هم ګټو او هغوی هم خوشحالو جی دوستانو سلامونه را ورسېدو او دا حکمران حکمران راشه حکمران راشه ته مه راځه حکمران راشه ما ورته ویلي وو چې حقدار تا خپل واخله 50,000 روپۍ وي ښه الحمدلله د ملګري 50,000 روپۍ صدقه د اشخیلو شپږو یتیمانو ته ورسېده بهتره حقدارو ضرورت ورته تکلیف ورته پروردګار دې قبول کا او الله یې وله اجر ورکا یو کس ماته وایي چې یاره دا تا څه ژوند دی یتیمان او غریبان او رپورټینګ او پیسې الې او دلې او هېڅ انجویمنټ او نه که نو زه به دا ویم چې اصلي وروره اصلي انجویمنټ یقینو که چې همدا دی ځان له ژوند هېڅ هم نه دی ټول عمر پاري وکړه وی خوره وی چېښه چاته خیر ونه رسول نو زه یم چې هېڅ فایده ده ونه کړه بل د پاره ژوند ښایسته ژوند دی لږه ټرای وکړه ته راوځه لږه ښېګړه وکړه یقین وکړه چاته خیر ورسوه چې سکون دی پکې چې نه هغه سکون په دولت کې شته نه په بنګلو کې شته او نه چې دی زه یم چې دنیا بل یو سهولت کې شته نو اورنج دل ژوند دا دی او زه فخر محسوسوم په دې خپل کار باندې په خپل ژوند باندې او الحمدلله خپله نوکري م کړم څلور 15 ورځې خپلو بچو له ګټه کړم اینه ګوره دا بچی مې اوس راوستلی یم عریب مره وګوره لږ اینه عریب مې راوستلی دا هم لږ ټرین کوم زه یم چې دا هم ټرین شي چې مستقبل کې مدد کوي
یتیمانو غریبانو سره نو 15 ورځې چې دی زه ژوند کوم خپلو بچو له مزدوري کوم او بیا جمعه هفته یې توار چې دی یتیمانو غریبانو کونډو مازورو دغو له مرسته کوم او ما خو دا دعوه ده چې مونږ الحمدلله ټولو نه صفا سوتره کار دی او شاید چې ستا دا خبرې په دې کړي وي چې بالکل نیم خلک په دې جامه کې ګڼ کپانم دي په دې جامه کې دو نمبر یم که هغه زه بار بار ورته وایم خلکو ته چې څوک حساب کتاب نه کړه چې بالکل ټرسټ په ونه کړی صفا سوتره کار چې څوک کا بالکل ټرسټ په کوئ چې څوک حساب نه ورکوي اته نیم چې ورنه کړی څلوره نیم ورنه کړی نو الحمدلله مونږ کار چې دی ښایسته دی زه په خپل کار کې ماته سکون دی ماته اجر میلاوږي ثواب میلاوږي د ښېګړې نه بعد چې یتیمانو غریبانو او کونډو او رندو ته چې کومه خوشحالي میلاو شي هغه چې یقینا چې الله به خوښږي او بیا په قیامت کې خو بس همدغه څیزونه په کار راځي پوښتنې کیږي چې دولت مې ار کړه او چرته خرچ کړه ځواني مې ار کړې وه چرته تېره کړه اوږده مرتبه مې ار کړې وه څنګه استعمال کړه یو واک اختیار ورسره چا په کار ده راوسته او یو مطلب لږ ډېر ستا سره داسې وسایل وو چې هغې له وجې ستا کولی شو چې انسانیت ښېګړه وشي نو څنګه هغه که دا خو هر څه الله متپوسونه که نو دا هم یو غرض دی چې انشاءالله مونږ ټولو ته به قیامت کې په آخرت کې هم ګټه میلاوږي الله دا وکړه چې همدارنګې ښېګړې دوام ولري او ډېره ښایسته کہانی وه زه خوشحال شوم چې ملګري 5000 چې کومه صدقه وه هغې سره الله پاک څنګه حقدار کنیکټ کړه نو ځکه مې وغوښته چې تاسو ته یم وښایم پروردګار دې قبوله کړه چې هر مقصد د پاره الله دې ولا اجر ورکړه مونږ سره تاسو سره په خپلو دعاګانو کې مې یاد لرئ جمعې مبارک هم ورځ ده الله دا په ټولو غریبانو او په یتیمانو باندې رحم وکړه او مونږ ته احساس شته دی زه خپله ناجوړه هم یم انشاءالله چې مونږ سره څومره کسان ایډجسټ کړي ټول به ایډجسټ کوو او دا مر سره وعده ده چې ستاسو روپۍ روپۍ ستاسو یو یو پایا انشاءالله حقدار ته به رسي او حساب کتاب سره به رسي حسبي معمول ښه وخت درته غواړم خوشحاله اوسئ.